الله الرحمن الرحيم قل الله ورتو يا الله يحييكم ژوند کی تاسو لا ثم يميتكم بیا بمړ کی تاسو ثم يجمعكم بیا بجمع کی تاسو الى يوم القيامت رزق قیامت تا لا ریب فی جنشت شک باغی کی ولكن اکثر الناس لیکن زیاد خلقنا لا يعلمون نپوئگی وللہ ملک السماوات اللہ لرا بادشاہی دا اسمانونو والارض او دزمکو دا ویوم تقوم الساعت او پاغر ازبان دی چکائم بشی قیامت یوم ایزن پدغر ازبان دی اخسر المبتلون خکارب شتاوان د باطل پرستو وترى وینبا کل امت هر یو امت لرا جاسیتن غون په یو ځای باندې یا نسکور په یو ځای باندې کل امت هر یو ډله یو امت تدعا الى کتابها را بللی بشي عمل نامی خپلتا الیوم نندرز تجزونا بدل در کیدل شي تاسو ته ما داغس کنتم تعملون چې وای تاسو عمل کوونکی آزا کتابنا دادا ملنامه زمنگا ینطق علیکم چې بیان بکی پتاسو باندې بالحق په حق انا کننا نستنسخو یقینا منگ لکو ما غسا کنتم تعملون چې وی تاسو عمل کوونکی فاما الذین ارچ دی هغه کسان آمنو چې ایمان راوړی دی وعملوا الصالحات او عمل کوي موافق د سنت فیدخلهم دنبکی دی لرا ربهم رب دی فی رحمته پر رحمت خپل کې ذالک هو الفوز المبین دا د کامیابی ښکارا واما الذین کفروا ورچاغه کسان دي چې کفر کړه دي او بوی الله فتا افلم تکن تتلا افلم تکن آیا نوی تاسو آیاتی تتلا علیکم آیاتنا زما بلستل شو پتا سبانی پس تکبرتم نکتا کبر کو تاسو وکنتم قوما مجرمین او ای تاسو یو قوم مجرمان